Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, mang fa Excel ke classuna akhisti o fa ke mang pa data ke lagya o fa ke mang khapritate classuna akhisti o nan mang group on group aw subtotal. Da banan mang wo share de bat sa functioni. No pasta pal bata so sa shalo ke lakas paras kare da zaman sara sa data ra sada. Da data ma de jagna de jagni purushi shekla da ma select. شکل ما سلیکٹ لوزل ترازم او فدی گروپ باندې کلک کوم نو دا بزما سره چې څومره ډیټا ما سلیکټ کړی هغه ټوټلی بزما سره شیشه یا بزما سره گروپ شي چې ما په کله او کې او کو نو کلک می په او کو نو فدی ځکني کې رااله په گروپ کې چیرې ته دا روغانیک گروپ کول غواړي کو نه دا کلمونه گروپ کول غواړي نو پرس کړی زوم چیرې زما سره دا کمی روغانی دي دا روغانی زو گروپ کول غواړم تاسو فدی باندې شیشه او کې کلک وکړئ نو چې کله کلیک وکړئ اوس په دې ځګنی کې ماته یو آپشن رالی خیال کوئ دې ځګنی کې ماینس چې کله زه په دې باندې کلیک وکړم نو چې دا څومره ډیټا دا به ټوټلی زما سره چې شیشه دا به راسره هایډ شي او د پلس نشان به پیدا شي ګوره په دې ما کلیک وکړو زما سره چې کومه ډیټا وه زما سره هایډ شول دلته دا د پلس نشان رالی بیرته په دې کلیک وکړئ ډیټا به بیرته چې شیشه را پیدا شي دغه رنګې دا دویم هم تاسو کولی شئ یعنی دا ستاسو د فوی کولو لپاره ما دا هم سلیکټ کړو او دامیم گروپ کو او د دیم روګانی اوس ګوره چې کله تاسو دا کلیک وکړو ست دا هایډ کول غواړي دام هایډ شو دام سره هایډ شو یعنی دواړه تاسو سره چې شي شو هایډ شو په دې باندې کلیک وکړه دا به بیرته وفن شي شو به شي او دا به بیرته شي شي شو شي اوس دا بیرته ان گروپ کول غواړي په دې باندې کلیک وکړه پرو باندې کلیک وکړه یو د سره ان گروپ شو بیا دا د دې ځګنی نه د دې ځګنی پورې شیشه کا ساری د دې ځګنی نه د دې ځګنی پورې سلیکټ کا او بیرته ان گروپ وارو بیرته وسا سره شیشه شي ان گروپ باندې شي اوس ته چې یاره زو گروپ کول غواړم کالم دې باندې کلیک وکي بیا دلته کلیک وکي نو ګوره زموږ سره دا د کالم آپشن رااله په دې باندې کلیک وکي سا سره به شیشه شي هایډ باندې سره شي بیرته په دې پلس باندې کلیک وکي بیرته باندې سره شیشه شي شو باندې سره شي بیرته ان گروپ کول غواړي کلیک کالم اوکي بیرته باندې سره شیشه شي ختم شي دا نه علاوه بل دې زموږ سره سب ټوټل په سب ټوټل کې تاسو دا کوي چې اټ ای چینج ان سیریل نمبر او زه د دې سم کول غواړي کاون کول غواړي ایوریج رېستل غواړي میکسیمم مینیمم یا پروډکټ لکه اوس پرس کړئ زموږ شیر زما سره د دې ایوریج روزي او د مارکس واما او دا اوکي کا نو ګوره په دې ځګنی کې ځل تراله شي ایوریج نو ایوریج زما سره دلته چې کم ټوټل وغیر اتل ته دا دی روح سو شو ټوټل ایوریج چې نه غزم سر 14.84 دی د غرنګ ته د فلای کول نه غواړي ته وی چې راز دا سم کول غواړم چې زما سره ټول جمع شي په دې باندې کلیک وکا 193 به دلته راشي د دې ځګن نه دا شي کیږي اوس مینیمایز کیږي په یو یو باندې تاسو کلیک کوئ تاسو سره به هغه څه شي کیږي مینیمایز کیږي بیرته په بیر دوباره کلیک کوئ په پلس باندې بیرته بر سره شي کیږي شو کیږي بر سره دغه نه علاوه بل په کې دی زمنګ سره ته وی چې نه زه د دې کاونټ کول غواړم دا اوکي کا 13 چې شي دی دا پیګرز دی نو تاسو کاونټ هم درو خو چې را 13 دی بیا دغه نه علاوه بل پکې آپشن دی زموږ سره میکسیمم ستا سره اوس کم یو دی اوکي کا تا ته به شو کې چې را میکسیمم زیاده سي زیاده زموږ سره 20 دی بیا کلیک وکا بیا دلته کلیک وکا مینیمم د سوس کم دی ټول نه کم نو ته دا خیر به زموږ سره ټول نه کم چې دی زموږ سره 12 دی دی باندې کلیک وکړه ته به سره شي 12 دی باندې بیا کلیک وکړي بیا دلته کلیک وکړي دلته سور کلی شي پروډکټ په دی باندې کلیک وکړي نو دا زموږ سره شیشه شو ګرین پروډکټ شو یعنی په دې طریقه باندې تاسو د دې هغه ټول ارت سم معلومه ولای شئ دا زموږ سره سیریل نمبر شو بیا زموږ سره مارکس هم تاسو ور کولای شئ دی باندې تاسو کلیک وکړئ نو ګوره تاسو سره بچ کم هغه دا سیریل نمبر دا او بس تاسو سره شیشه شي دا ور سره ختم شي او زیه په زیه ټوټل یې د لدام در کو دایم در ټوټل در کو دایم ټوټل در کو دایم ټوټل در کو زیه په زیه تاسو ته شیشه در کړل ا ټوټل یې درته دا نو دا زموږ سره شیشې شو دا زموږ سره گروپ ان گروپ او سب ټوټل بیا دا شو شو ډیټیل او های ډیټیل دا ماینس نشه کله استا سره دا ته گروپ کې نو ګوره تاسو سره به څه شي شي دا بر سره ویزی بل شي د دینه شو کیږي او د دینه شیشې کیږي هایډ کیږي بیا په دې باندې کلیک وکي بیا ته شیشې کیږي هایډ کیږي یا دلته تاسو کلیک وکي هایډ دلته کلیک وکي بیا ته بر سره شیشې شي شو بر سره شي
نو دا زمنګ سره شیشه شو دا زمنګ سره او گروف ان گروف او سب ټوټل والا فنکشن شو اوس راځو دې ځګنې کې موږ څه ډیټا لیکل غواړو او هغه ډیټا تازه د سیلیکل غواړو مشیر زم ما سره څه ډیټا د سره سره چې دا زم ما سره په سپیل کې څه مسله ده لکه اوس مثلا زه وایم چې واټ از یو می ولیکو یور نیم ما غلط ولیکو لکه دلته یور په کارو ما یو ولیکو لکه زه اوس چې کوم مای نیم ای می پکې پرېښو ایزو دلته مې ولیکو چې زما سره برهان په بل کې ما دلته ولیکو چې مای ایج ای می پکې پرېښو از 30 ایئرز اوس ګورئ دلته اوس په دې باندې تاسو کلیک وکړئ او راشئ دې سپیل چیک ته نو په دې ځګنې کې به تاسو ته اوس باقاعده در وښیي چیرته په دې اولنی په دې نیم کې چې دی نو ګوره دا یو نیم دی مین دی مطلب یې دا دی چې ستا د ډی ټی کې نه څه مطلب دی نیم تې ته اخلي مین تې اخلي نن نیب او مختلف قسم کې آپشن یې درکړي لکه اوس مثلا زه هم چې نیم اوس که چېرته ته دا چینج کول غواړې په دې چینج باندې کلیک وکړه او دا څه شی کا انډو لاس ساری چینج او اگنور او دیکھیں تا تھا وہ دام چینج کا او دائی شو اوکے اوس ګورئ نه دیولنی کې موږ چې کوم دغه واغه موږ چینج نه کړل پس په دې ځای کې ورکلی چې ستا سره برهان ټکی هغه خو ما اگنور کو دا بن ځای اگنور کو دې ځای باندې کلیک وکړه دا یور والا چې کوم آپشن دی هغه موږ کوز کړی نو ځکه دې ځای کې زموږ سره نه شو کیږي نو ګوره دا زموږ سره څه شی شو دا زموږ سره هغه د سفیرنګ طریقه شو ده چیرې کو چرته ستاسو سره په سفیل کې څه غلطي اته وی چیرې دا سپیل زی ټیکم د دې ځای نه تاسو چې کولای شي بیا بدلې زموږ سره ریسرچ زبس د دې ځای کې کول ودا کلاس کا ان شاء الله په نیکس کلاس کې به ریسرچ او تیشرس ترانسلیټو او نیو کمنټ دا شکل اعظم سره نت کنیکټ ان شاء الله نو په هغه دوران کې به دا موږ کو چې رات موږ ته پریکټیکلی پتا ولې کې چې رات یو چیز ترانسلیټ کول غواړي کوم یو لینګویج ته نو تاسو په پریکټیکلی ویني چې را موږ سره په ایکسل کې هم لا خصوصیت دا فنکشن زموږ سره موجود دي چې دا زموږ سره چې شي کیږي دا زموږ سره ترانسلیټ کیږي نو دا نه ورځې لپاره دا کار کافی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته